د زابل ولی خیال محمد حسین دی ول ور پوری پلای په مشر د ولایت شاجی ولسوالۍ ته د سفر پر مهال د ولسی خلکو په وغونډ کې ګډون وکړ او حالت یې د خلکو ستونزې واورېدې او د یو پلاوی سره یو ځای په یاد ولسوالۍ کې د 9 میلیون افغانۍ په ارزښت د یوې ښوونځي او د 2 میلیون او 10 زره ډالرو په ارزښت د 9.4 کیلومتره سړک د پټۍ په پریکولو سره ګټه اخیستنې ته وسپارل او هم د غرض د زابل ولی شاغلی حسینی او سره مسولینه په یاد ولسوالۍ کې د 22 میلیون افغانۍ په لګښت د یو مکتب او کلینیک د جوړولو د بنسټ بر هم شېښوده چې چارې باید یو کال په موده کې پای ته ورسیږي. د زابل ولی وایي چې د ټولو ولسوالۍ د متوازن انکشاف لپاره پراخ پلانونه لري او هلته به یې هم عملي کړي. دغه سړک موږ د جوړېدو پرته په موږ د ښځې چې درته ووایي چې موږ د واړه تر هغه ټول ډېر خوښ یو په دې هکله چې دغه زموږ مرکز د بازار سره چې درته ته مواضې وي سړکان به خچ وو موټرانو نه رسېدو اوس هغه ستونزې زموږ ټولې انشاءالله حل شوي دي. الله دې ښه ورسره وکړي. دا یو غټ کومک موږ سره کړی د دولت په خوا د ټول خوضا چا د خوا زه خچوي موږ ډېر خوښ. د زابل ولایت شورا رئیس اجازه جان اک بیان د غونډې په ترڅ کې د والد څخه غوښتنه وکړه چې د شاجی ولسوالۍ د بیا رغونې پوهنې او کرهنې ماستر پلان د جوړولو ته خپل پاملرنه زیاته کړي. پر همدې مهال د زابل د عملیاتي کنډک کومندان محمد آصف توخی وویل چې په مرکز او ولسوالۍ کې امنیتي حالات تر ډاډ وړ دی او انکشافي کارونو ته زمینه برابره کړې. په شاجوی کې د معرف شاګردان ډېرې ستونزې لري. که تاسو وینئ دغه بوتاکونه یو نشانه ده چې دا کلیوالو په خپل جوړ کړو په خپله خټې کولې. دلته یو مکتب دا ودانی چې جوړ شو د دې ودانی په جوړېدلو سره په د زرو کسو شاګردانو مشکل حل شي. په نورو کلو کې موږ ډېر شاګردان وسوم تر شنه اسمان لاندې درسونه وایي او هلته استادان هم په تکلیف کې غوښتنه کوي چې ټولو کلو کې کوم دا تمرات. د شاجی ولسوالۍ قومي مشرانو دیني عالمانو او ځوانانو د مرکز کلا څخه ورغلي پلاوي ته ډاډ ورکړ چې ولسونه یې ملاتړ دي او باید ستونزې حل سي او دوی په خپله ولسوالۍ کې د بیا رغونې د کارونو ستاینه وکړه. زموږ ستونزې خو بیخي سل په سل کې حل دي ځکه چې زموږ له مخه د مریضانو بازار په تور بازار شاجوي ته تلو نو اوس بالا دلته چې راوګرځېږي او دلته بالا دا زموږ کوچنیانو ماشومانو زنانه دلته رانږدې شي ډېر زموږ خوشحاله یي. ډېر نو خدای خو بېخي نږدې ده د غټ تیار ده بېخي حاجي صاحب کور ودنډه ټول مځکه په ښیشي ورکړې ده وطن ته خدمت کړی ده ډېر شهیدانې ورکړې دي. د زابل د والی او مرستيال والی د دندې د پیلېدو وروسته ولسوالۍ ته لومړی سفر دی چې د جوړه د شاجوی ولسوالۍ څخه پیلوي.